السلام علیکم، زه فواد باچا. زمنګ ډومین سیکنډ چې دی هغه به ختمیږي ډیر زر. زمنګ سره دا یو ویډیو ده او دا غینې بعد د ډی ایل پی ده او ختم. دا د سی ایس ایس پی سی ایس ایس سی ایس ایم لپاره ده. پوه شوې که چاته مطلب دا دی چې پته نه وي چې دا کورس د څه شي لپاره دی؟ دا ته سی ایس ایس پی سی ایس ایم سی ایس ایم بل دا ارګنایزیشن سایبر سیکیورټی فریم ورک. دس یو کورس دی چې دا تاسو په دې باندې ځان پوه کو نو 80-90% پر انٹرویو کی بتا سکتا آسانی اور ایک گارنٹی دل درکم گارنٹی. ہاں زمنگا ٹاپک چنن دے اغا بئی پا ٹائپس آف سیپس پاندے پوشوے چی زمنگا سنمون ٹائپس تی سیپون زمون سر کم قسم دی منگ سر چی دے واس پا منگا رانیز دی شو دیو دا پا ارگنیزیشن کی دا ٹول نمخ کے گورا دا سیپ چی دے دا پا دیسی زیکی کی خود پا کاری رانیز دی کما پوه شوې. دا داسې ځای کې موږ له کېښوده په کاري چې هغه هر یو کس یې لیدی شي، چې ځکه چې یو کس لاړ شي یا ته سیب نه سره الی نو هغه بیا خلک یې ویني چې یاره څوک دې سیب ته لاړو. او بل ته سیب دا کی چې کومه ده کمبینیشن دا د یو یا د دوو یو نوخه د دوو دریو کسانو سره په کاري یو کس سره نو او د ډیرو خلکو سره هم نو سیب کله کله لک کسان سره چې دا یې سبا ورځ یو کس نه بلې کولاوالی شي او د ډیرو سره هم نو چې بس هر یو کس سره چابي. او بل داسې ده چې د دې پاسورډ کوي او که لاک کې دغه باقاعده اپډیټ ساتل په کار دی چې چینج کوي او ګوري، ځکه که تف سبا راشي او دینه انفارمیشن بیا رالی نو هغه بیا نقصان وي. اوس تاسو به یار چې داسه دا څه خبرې دی کوي اوس که ستاسو خیالي نو زمنګا لاست ټاپک چې کوم وو هغه رانږدې شم. او مای ګاډ، هغه زمنګ او په کمپیوټر باندې پوه شوې. ا کمپیوټر کې دنه زمنګ انفارمیشنز او هغه دنه الکترونیکلی سٹور کیږي کدا شکل وکړو نو هغه ته نو پرابلم. سیپ هغه ته ضرورت نه راځي. دا سیپ چې ما تاسو ته وی چې د سره لپاره په کار راځي، دا د پیپر ریکارډز لپاره چې په هغه کې د کمپنۍ ته پیپرې چې کمې دي ډاکومنټ چې کم دي دا موږ بیا په دې کې د نګدو. نو دا په فزیکل سیپس کې کې خو دا په کار ځکه چې په ډیجیټل کې خو دا موږ نشو کې خو دا انلس موږ سکین کو کله موږ هم سکین کو هغه بیا موږ ډیجیټل ته وړی شو. نو اوس ته فزیکل پیپر چې کمی دي د هغې لپاره زموږ سره څه نمونه قسمه قسم سیفونه دي خو څه نمونه پکې دا یو دی. دې ته ویل کېږي ډیپازیټریز. پوه شوې ډیپازیټریز دا یو دی چې دا ښه باقاعده دلته لاک شوی هم دی، لاک په دې کې هم دی کولاوی کې په دې کمبینیشن باندې. خو دا یو ډیپازیټ دلته راځي په دې کې چې څوک څه ډاکومنټس ورغورځی دي ته هغه لاړ شي او هر یو کس ور ډاکومنټ ورغورځولی شي. خو ډېر کم کسانی چې هغه اکسس دی ته کیږي نو هغه کولا وهلی شي. نو دغه شان دي زموږ سره دا یو چې دی دا د ډیپازیټری سیف دی ته ویلای کیږي. بیا د هغې نه بعد زموږ سره راځي د دیوال کې چې کمی وال سیف. او په دیوال کې هم دا ښه باقاعده لګېدلی او هغه چې دی نو هغه یا په کارډ په ترو باندې کولاوي یا د پین پوینټ باندې یا فینګر پرنټ باندې. مطلب دا چې په دې کې درې قسمه اتنتیکیشن دی ورکړی دنه او په دې کې دا ډاکومنټ چې دي کمپنیانو کې هودی شي. او دا خیر دا په ټو باندې چې راغسې چې کور درازونه کړي نه جامع سره خو دی. خو په ارګنایزیشن کې دا په دې ځای کې په کاري چې هغه هم خلک هینی چې د سیپ ته څوک ولاړلی ځکه چې دا د کمپنۍ انفارمیشن دی. دیس از ډیر سټریکټلی انفارمیشن بګنې چې هغه بس بیخي په بل ځای کې وکړي چې چا ته پته نه لګي. اوس زموږ سره چې بل دی سیپ هغه دی فلور سیپ چې کم دی په ځمکه کې چې کمی هغه هم ښه باقاعده په دې ځای کې. اوس دا خو ګوره کور والا چې طرح کړی دی په دې لپاس کارپیټ مارپیټ کړی نو پټو. خو په ارګنایزیشن کې هغه هم په دې ځای کې په کاري چې هغه خلک چې هغې ته څوک ځي چې هغو ته پته لګي اور چې هغه ته پته لګي دا سیب ته څوک لاړو. ځکه سبا ورځ دې سیب نه پټ کی او بیا هغه ته دا پته نه چې یاره دې سیب ته څوک تلای وو او دا انفارمیشن کمز نه تری. ځکه دا فزیکل شی دی ډیجیټل نه دی چې دا غیر لاګ زم بیا پراته. زمونږ سره بل چې کم دی هغه ته لکیږي چست سیپس. دا یو هیوی غوندکی او دا په دې ډیر زیات هیوی او ټل یو او دا هم یو باکس غوندکی هغه باکس دی. دا خبره قاعده په دې کولاوی کې دی کې ډېر قسمه قسم یې بده کې دا نمبر والا هم راځي، بده کې کارډ والا هم راځي، بده کې چابۍ والا هم راځي. وس دا یو چې د ندام نمبر والا دی نه او بده کې چابۍ والا هم راځي. او دا خبره قاعده یو ګټ تک دی په هغه کې ډېر انفارمیشن دی او دا ډېر زیات یو خبره ده. دا ډېر زیات هیوی تاسو به چیرې دا غل بچر ته وړئ نه غل نکم د نشي وړي بده په خبره قاعده
فول پاور کې راځي. دا دومره درونی کنه چې زه تاسو هم دا نه دا کچې دا چې اوس ما خلک ټي وي امر چې کنه نو هغه ټرک نه دی ټرک او هغه موسلی چې هغه راکاږي نو د لږ ځای نه لږ ځای پورې بوزي کله کله کوټې راښکودی شي ډېرې نه شي راښکودی ځکه چې الیب لحم لیب ځکه چې دا د دې وسپنه دی په دې ډیزاین نه کړی چې هغه د حد نه سیوا درنې خا بیا زموږ سره بل سیف چې کم دی هغه کې موږ انفارمیشن کې خو دې شو هغه واکینګ کلازر اون کې پوه شي باغ کې د نن انفارمیشن دی هغه غونډه یو کمره غونډه کې سیف کړی خدای هغه دا ډور نه دا ډور چې کم دی د په دې طریقې باندې راخړی او دا د سیف ته کمپنیان چې دی د خرسي وال سیف دی ته ولای کی او اکثر دا غونډه کمره چې دا سیف هغه ستې دی د سټیل یو دنه نو دا موسلی په بنکونو کې لري استعمالږي کا پیسې چې بګي دی یا ګولډ بګي دی کنه دا غیره پاره وځ دا چې دی دا موسلی په سمال ارګنایزیشن کې هغه کې استعمالږي او دا ډیر خلک اکثر په کورونو کې استعمالې ته هایرینګ لپاره یا په بزنسونو کې چې سره نوې پیسې یې سره پکې دي او دا یو چې دی دا ډیر په بانکونو کې اکثر استعمالږي دا سیف چې دی اکثر خلک لاشي ډیپوزټ وکي او پیسې د وزارې کې بانک کلرک چې سبا راشي هغه پیسې راوالي او هغه چټي وسره دي چاو او موسلی دا په ورکس په ځای کې دا استعمالږي او دا یو ډیر استعمالږي دا یو نه او دا په بانکونو کې ډیر زیات استعمالږي نو دا زموږ سره او سیفس ټایپ سب سیفس دي او دا ډیر زیات لازمی دي ځکه چې زموږ سره کا فزیکل پیپر وي هغه کې انفارمیشن سیو نو هغه بیا موږ په دې طریقه باندې پروټیکټ کوو او د دې په دې طریقه باندې هغه انفارمیشن چې دي هغه پروټیکټ شي سکیور شي او نور چاته مطلب دی چې لیک نشي وسته دینه بعد به زه خبره کوم په ډیجیټل سیپونو خیر موږ میموري باندې خبرې وکړې خو په ډی ایل پی باندې ډیټا لاس پریونشن چې موږ به ډیټا څنګه بچ کوو ډیجیټلی نو دا زموږ سره فزیکل او اوس په هغه نه بعد ډیجیټل کوو او بیا انشاء الله زمونږ ډومین ختم نه هغه ته اوس موږ واپس لاړ شو تاسو کته شه دا ویډیو یوټیوب باندې هم او په ویب سایټ باندې هم ځینې کسان چې دی هغه ویډیو غند ګوري اسی په ویډیو ګوري نو هغه د بیا کنفیوژن چې یاره دا خو مطلب دار دا د دې څخه خبرې کوي دا هو موږ له سی لپ کار لپ د موږ ټوپ وو خو اوس نو دا ټول چې موږ سټډی کړی نه موږ پوه شي نه یوازې چې ورسې زو بیا لپ ته ځم ټرست می ځکه چې هغه به انشاء الله های لیول لیبیا لیبیا هغه پریکټیکل لیبونه او په هغه کې چې بیا چاته نه مچ وی پی ان سره شه دي او سیپ سره شه دي او میموري سره شه دي زه به ډایرکټ بیا د ورډز په انګلیش کې استعمالو ما خبره غیدر ډایرکټلی از به مچ او اوس په منګه وی پی ان کنفیګر کو او اوس په منګه د فلانکی نمبر سیپ چي دي دا منګه رالو او دغه تبې کړو دا غشنت بیا به تاسو کنفیوژن نو هغه کسان ته بیا ډیر زیات تکلیف چې دا ویډیو غنونه کتل